السلام علیکم دوستانو خرغلس امید لرم چې ټول بروغ جوړی دوستانو کچیر تاسو غواړئ چې په خپل موبایل کې میموری یا حافظه خالی کړئ خو په داسې طریقه باندې خالی کړئ ترسو ستاسو د موبایل نه هیڅ پاکم نشي هیڅ یو فایلم ډیلیټ نشي او بغیر لدین چې کوم فایل ډیلیټ شي یا ستاسو نه کوم پروګرام پاک شي او تاسو غواړئ چې خپل د موبایل حافظه یا میموری سناسه خالی کړئ نو دې لپاره دوستانو دوه مختلفې طریقې دي او دواړه طریقې زه تاسو په همدې ویډیو کې خایم ویډیو تر اخره پورې وګورئ راځو دوستانو داسې به تاسو ورشي خپل د موبایل اپلیکیشن ته او بیا بدلته ورشي سیټینګ برخې ته سیټینګ برخه چې کله را خلاص کړه داسې به لاندې راشي ایپس برخې ته ایپس چې کله را خلاص کړه بیا به داسې لاندې راشي دوستانو او دلته به سټوریج برخې ته ورشي دې سره دوستانو ستاسو د موبایل نه د اپلیکیشنو کیچ یا هغه ډیټا چې ضرورت ورته نه وي هغه ډیټا ستاسو د موبایل نه پاکیږي داسې به راشي دوستانو کلین نو باندې به کلیک وکړئ او دې سره به سناسه ستاسو د موبایل میموری خالی شي دا اوله طریقه شو دوستانو راځو دویمې طریقې ته تاسو به بیا هم لاړ شئ خپل د موبایل اپلیکیشنس ته او بیا به لاړ شئ سیټینګ ته سیټینګ کې به بیا هم داسې لاندې راشي او ایپس برخې ته به ورشئ ایپس کې به دوستانو یو یو ایپ یا یو یو پروګرام داسې را خلاص کړئ او ور به شئ سټوریج برخې ته سټوریج کې به کلیئر کیچ باندې داسې کلیک وکړئ نو دې سره به ستاسو د هماغه پروګرام کیچ ډیټا پاکه شي نو دا طریقه هم تاسو دوستانو خامخا په خپل موبایل کې میاشت کې یا هفته کې یو ځل وکړئ نو ستاسو موبایل کې به ډیر زیات خالی ځای یا خالی میموری را پیدا شي نو دلته وګورئ دوستانو ځینې پروګرامس داسې وي چې هغه ډیر زیات کیچ نیسي لکه فار اگزامپل زه راځمه کروم را خلاصومه د کروم سټوریج برخې ته ورځم او دلته وګورئ 2.5 MB دا کیچ لري دا به داسې کلیئر کړي داسې فیسبوک او هغه اپلیکیشن چې لږ څه غټې دي د هغې کیچ ډیر زیات وي نو هغه کیچ به تاسو ورته پاک کړئ لکه زه بیا راځم فیسبوک ته فیسبوک کې سټوریج برخې ته ورځم او دلته وګورئ دوستانو کلیئر کیچ داسې که چیرې تاسو سره ټیک ټاک انسټال وي د ټیک ټاک کیچ هم ډیر زیات وي تاسو به داسې راشئ دوستانو ټیک ټاک ته او ټیک ټاک کې به سټوریج ته ورشئ او دیزې کې وګورئ کلیئر کیچ د دې کیچ به داسې کلیئر کړئ یا پاک پی کړئ دې سره به سناسه ستاسو موبایل کې خالی ځای را پیدا شي لکه پکسل لپ ته زه راځمه سټوریج او کلیئر کیچ نو داسې دوستانو تاسو کوشش وکړئ له یو مخې څومره پروګرام چې تاسو سره انسټال وي نو د ټولو کیچ کلیئر کړئ نو دې سره به ستاسو په موبایل کې ډیر زیات خالی ځای برابر شي په دغه طریقه باندې تاسو کولی شئ چې په خپل موبایل کې څه نا څه خالی میموری یا حافظه را پیدا کړئ امید لرم دوستانو چې ویډیو به خوښه شوې وي ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شریکه کړئ چې هغوی ترېنه هم ګټه واخلي همدارنګه دوستانو ویډیو لپاره یو لایک هم ضروری دی ښه وخت الله پامان